څکه مته وګورتا ته وګوره ماته وګوره کنه منګ نه لا ته عمر دا وګوره ستا بلډ پریشر شته شتا شوګر شته شته بالکل دا د لوکي د وژنې د لوکي د وژنې 67 جی بده دی کوز لگا زه دریش کال زوانه ما ته دریش به دنت ما سره مقابله څنګه کوي بول نه شم کوله سو زوانه کیوم زما په شان وی کنه ما ما بالکل ناجایز ده کی ناجایز ده ناجایز زمنګ دا لا کپ دی ټول لگا دری وړ ولا کو دا دا کی چې کوم دا پاس مندر کنه او بل ته چې دې د تلو راتلو سہولت ترانسپورت دا سہولتونه مونږ ته نشته بجلی نشته اوبه زمونږ چې کوم دی خرابې دي کنه او خوراک چې کوم وجود غواړي هغه مونږ ته نه میلایو غربت دی دی وجه چې کوم دی مونږ لکه خو لکه ماما ستاسو نوم څه یاد خپل سمیع الله سمیع الله ماما دا ګوره د الله وشته اوس ماما ته وګوره هغه لکه د دریش په دغه زمانه باړې کې خره نو الله لك ول غازی کوټ کې داسې ویش ورګل شي را لکه زمانه خره باړې اوس کول زورلم په پرزون ما کې بابا او رنگ دا ګور څنګه سفاره لکه راځي سړي په یورپ کې هم کلر دی خبر اور الله ویش خبر اور درې ځامنې په دوبای کې دي درې او دغه دې ګوندل ته یو زوی دا غږ ته درې ځامنې او په زمونږ په علاقه تقریبا کزه ته تو ما چې دا ایک نمبر جاي دا دي نه جاي دي کړه موږ خو ټو کرو خو ټو کرو ماما وی چې غمونه زو یو یو کار دی دے اس پینشن نشوی دے دا 50000 پینشن دے 50000 یو جوی ډایریکټر دے په اشناختی کارډونو کې یو نیم لاکھ تنخواه دا غدا یو انجینیر دے او سعودي کې دا غلط 10-12000 درهم تنخواه ده بل کلرک ته او که نور زده توامه جوړه کوي نو شریف په پراپرټی هم غواړي کنه هغه به کمپلیټ غواړي بس ته کنجیو انجینیر شو یو ډاکټر شو